تازه او زبردست خبر د امریکا لخوا مرسته شوی بلک هاک الوتکی نن ورځ کابل ته راورسیدلې. د هغه الوتکی دی چې د ولسمشر غني د سفر څخه وروسته امریکا افغان حکومت سره د مرستې په توګه اعلان کړلې. امریکا ویلي وو چې افغان حکومت سره به سلویښتو شاوخوا کې الوتکې مرسته کوي چې د هغوی له جملې څخه یولس بلک هاک جنګي الوتکې دي چې نن کابل ته راورسېدلې او پاتې نورې به سوپر ټکانو الوتکې وي چې هغه به هم په راتلونکي کې افغانستان ته وسپارل شي. نصرت رحیمی لیکي بلک هاک تازه جنگی پرمختللې الوتکې د هیواد هوایي ځواک ته راورسېدلې. له دې وروسته به د نورو الوتکو تر څنګ بلک هاک الوتکې هم د دښمن پر وړاندې هوایي عملیات ترسره کوي. مخ پر وړاندې به ځو. دا په داسې حال کې ده چې ولسمشر په دې وختو کې د افغان هوایي ځواک ته ډیره توجه کړې ده او د هغوی په تجهیز باندې ټینګار کوي. ولسمشر غني تیره ورځ په خوست ولایت کې د افغان هوایي ځواک چورلکو لپاره په دوبۍ کې یوه څانګه پرانیستې ده چې هلته به د زړو الوتکو ترمیماتي سیستم بیا پاله کیږي او ترمیم به یې کیږي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.